فریب که در رقیب راته زندان نشو نه فریب که در رقیب راته زندان نشو نه پوره کوم بیا هر د زړه ارمان نشو نه کاکا د محبت د قصو هر کتاب دې پټ کا کاکا د محبت د قصو هر کتاب دې پټ کا دا زوی که د زما په شان ته روان نشو نه سلامونه ملګرو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ یا دلرمان یم او د خپلې پاڼې یا دلرمان نه نیغ په نیغه مې دغه شعرونه زما د ګران ملګري ابراهیم تاج او راغلی ملون خوړ ته او بلون خوړ ګلشن آباد کرا سره خپل ګران ملګري مدثر عباس میلمه شوی دی ډېر زړه پورې شعر لیکي او د شعر سره سره د هغه انداز چې هم د هغه هم د کمال دی نو غواړم چې دغه شاعري تاسو سره هم شعر کم نو سلامونه عباس صاحب وعلیکم السلام دلرمانه ستاسو ډېره مننه کوم تاسو د دومره لرې نه ماله راغلی او مصروفه ژوند کې تاسو ماله مقرره کړله نو ستاسو یو نړۍ مننه او ما به بار بار وی چې دغه د سنګ یار به زما خواله کله راځي نو نن خدای پاک تاسو ماله راوستی ډېره مننه کوم دغه یو څو شعره به تاسو سره شریک کړم چې تاسو پسې وګرځئ هغه راله پیدا کړئ تاسو پسې وګرځئ هغه راله پیدا کړئ د ستړي ستړي ژوند کې څه مزه راله پیدا کړئ مننه جي تاسو پسې وګرځئ هغه راله پیدا کړئ د ستړي ستړي ژوند کې څه مزه راله پیدا کړئ د ښار د شوره تنګ یم زه کلي ته درځمه د ښار د شوره تنګ یم زه کلي ته درځمه د کلي خاموشۍ کې یو کوټه راله پیدا کړئ مننه جي بغیر مې د نشې نه په والله که وخت تېرېږي ارمانه بغیر مې د نشې نه په والله که وخت تېرېږي دا هر سم لټ پلټ کې میخانه راله پیدا کړئ مننه جي دا زړه پې غوسومه او وجود دمه کومه دا زړه پې غوسومه او وجود دمه کومه د ټول چم کې د شنو سترګو باڼه راله پیدا کړئ مننه جي غزل درته ویمه چې ګناه مې واغسته د ډېرو ثوابونو په سر ګناه مې واغسته د ډېرو ثوابونو په سر کرښې مې راښکلې د خپلو ارمانونو په سر مننه زړه همیشه زه د تاوان په لور بوتلی یمه زړه همیشه زه د تاوان په لور بوتلی یمه ژوندون مې وبیلو د ډېرو الفتونو په سر دلته کې ځای د دیدنونو چېرته پاتې نه شو دلته کې ځای د دیدنونو چېرته پاتې نه شو لمبې بلیږي د ګودر او چینارونو په سر مولیان د مینې په مسلک باندې جوړ نه پوهېږي مولیان د مینې په مسلک باندې جوړ نه پوهېږي ځکه یې ورکړلې فتوې د دیدنونو په سر مننه جي دا شعر مې ابراهیم تاج ته ډالې چې مولیان د مینې په مسلک باندې جوړ نه پوهېږي ځکه یې ورکړلې فتوې د دیدنونو په سر اوس نه په پیر نه په مولا نه په پالګر تېر وځم اوس نه په پیر نه په مولا نه په پالګر تېر وځم چې ته مې خپل نه کړې د ډېرو تعویزونو په سر مننه جي اوس نه په پیر نه په مولا نه په پالګر تېر وځم چې ته مې خپل نه کړې د ډېرو تعویزونو په سر زه مدثر د ښار د دوړو د لوګو تنګ شوی زه مدثر د ښار د دوړو د لوګو تنګ شوی اوس چېرته ځم ټپې کوم د لوړو غرونو په سر یو بل غزل هم را سره شریک کړئ نو خوشحاله مننه جي د غزل نه مخکې یو څو شعره چې قسمت چې راله کله نه هغه نه راکوله قسمت چې راله کله نه هغه نه راکوله د ستړي ستړي ژوند هم څه مزه نه راکوله مننه د ټول کلي کې خلکو به ویل چې لیونی دی د ټول کلي کې خلکو به ویل چې لیونی دی په دغه یو تهمت به چا رشته نه راکوله مننه د داسې یو ظالم سره نوکر ومه خدایه د داسې یو ظالم سره نوکر ومه خدایه چې هغه به راله چېرته کې دمه نه راکوله مننه څوک ژوند په محبت باندې آباد دی څوک ژوند په محبت باندې آباد دی محبت د هر سړي د ژوند بنیاد دی چې مې نه یې اوس لیدلی پسې مرمه چې مې نه یې اوس لیدلی پسې مرمه یو سړي پسې مې داسې ژوند برباد دی ستا دا حسن دی الله چېرته څه نه کړي ستا دا حسن دی الله چېرته څه نه کړي او ستا په حسن خو زړګی مې ګوری ښاد دی دا یو شعر مې ستا په نوم باندې لیکلی دا یو شعر مې ستا په نوم باندې لیکلی دا یو شعر مې ستا په نوم باندې ارشاد دی مننه دا یو شعر مې ستا په نوم باندې لیکلی دا یو شعر مې ستا په نوم باندې ارشاد دی ما او تا به څنګ یو ځای شو مدثره ما
او تا به څنګه یو ځای شو مدثره زمونږ خیال کې لږ د یو بل تضاد دی زمونږ خیال کې لږ د یو بل تضاد دی ډیره زیاته مننه مدثر عباس وروره چې موږ له مو وخت راکړو او دغه غزلې مو راسره شریک کړې ملګرو به دې خبره اجازت غواړم چې په خپله به ژوند کوئ او نور ملګري به ژوند ته پرېږدئ د الله په امان